نن تاسو ته د CV جوړولو تر ټولو نه اسانه لاره درښیمه. ډېرو کسانو غوښتنه کړې وه چې په اصلي CV.com کې د CV جوړولو طریقه موږ ته وښیه. نو ګورئ که موبایل وي تاسو سره یا کمپیوټر وي، که کمپیوټر وي لا ښه خبره ده ځکه چې په اسانۍ سره یې جوړولی شئ، خو په تلیفون کې هم طریقه یې هماغسې ده. تاسې به راشئ ګوګل ته، ګوګل کې به ولیکئ چې اصلي CV. دا چې مو ولیکه انټر یې کړئ، لومړي سر کې به تاسو ته دا راځي چې اصلي CV. نو دا به تاسې اوپن کړئ. ګوره کله چې تاسې دا ویب سایټ خلاص کړئ نو دلته راځئ لومړنۍ صفحې ته. په دې صفحه کې تاسې که به د ټمپلیټ برخه کې وګورئ، یو CV ټمپلیټس دي، بل کور ټمپلیټس دي او بل موټیویشنل لیټرز دي. نو تاسې دغه درې کاره کولی شئ دلته چې دغه ځان ته CV جوړه کړئ، CV لپاره کور لیټر جوړ کړئ او یا هم موټیویشنل لیټر جوړ کړئ. دلته که چېرته تاسې لاندې دې برخې ته هم راشئ، دلته د CV مختلف ټمپلیټس دي چې هر یو باندې تاسې کلیک کوئ همغه به تاسو ته انتخابیږي. خو څه کوو، راځو دلته یو اپلوډ CV ده. اپلوډ نه بهتره ده چې تاسې نیو CV جوړه کړئ. د هغې لپاره څه کوئ چې کریټ ا نیو CV په دې باندې تاسې کلیک کوئ. بیا راځئ تاسې سټارټ فرام سکریچ باندې کلیک کوئ او بیا تاسو ته دلته د CV ټمپلیټس راځي چې هر یو ستاسې خوښیږي. ګورئ دلته لاندې برخې ته تاسې راشئ، ډېر مختلف ډیزاینونه پکې دلته مونږ اضافه کړي دي چې هر یو ستاسې خوښیږي، تاسې کولی شئ چې همغه انتخاب کړئ. زه دلته راځم، مثلا زه د اخرنۍ انتخابومه. که تاسې لیدل غواړئ نو یو ځلې په دې ویو ډیټیل باندې کلیک کړئ نو دا به تاسو ته راخلاصیږي چې دا د څه لپاره بهتره ده او د څه لپاره یې تاسې کارولی شئ. څه به کوئ، راځئ به دلته یوز دیس ټمپلیټ باندې به کلیک کوئ. چې کله تاسې کلیک کړئ تاسې ته وایي چې ساین اپ شئ، یعنې تاسې ځان ثبت کړئ، راجستر یې کړئ. د هغې لپاره تاسې څه کوئ، فقط یې په دې باندې کلیک کوئ چې ساین اپ ویت ګوګل. که چېرته جیمیل تاسې سره لاګین نه وي نو تاسې کولی شئ دلته خپل ایمیل ورکړئ، پاسورډ مو ورکړئ او ځان ساین اپ کړئ. او که مخکې نه خپل اکاونټ لرئ نو تاسې به څه کوئ، دې ځای کې به ساین ان باندې کلیک کوئ چې تر څو خپل اکاونټ ته داخل شئ. نو تاسې که نوی اکاونټ جوړوئ راځئ په دې باندې کلیک کوئ ساین اپ ویت جیمیل. زه راځم خپل ایمیل دلته انتخابوم پکې. نو دا به اوس څه کېږي، زه به دلته دوی سره ثبت کېږم. ګوره دا به ځي مستقیم هغه چې کوم مونږ CV انتخاب کړی ده همغه ډیزاین به مونږ ته دلته راځي. په دې برخه کې که تاسې وګورئ دغه ډیټیل ما مخکې نه دلته ورکړي دي، خو که تاسې نوی ځان ثبت کوئ دا نوم او دا هر څه به نه وي دلته، خو ډېر اسانه ده. تاسې به دلته څه کوئ، فرست نیم به لیکئ، بیا به لاست نیم لیکئ. ګوره که تلیفون کې ته هم تاسې راشئ، ګوره موبایل کې به په دې رقم ته ښکاره کېږي. زه به تاسو ته بیا هم وښیم. ښه تلیفون ورژن داسې به وي. دلته هم لایف پریویو تاسو ته ښکاره کېږي چې تاسې خپل چینجز لیدلی شئ. ګوره دلته راځئ پریویو باندې کلیک کوئ، دلته تاسو ته معلومیږي. او که وایئ چې زه پکې چینجز راولم، ایډیټ برخې ته راځئ، دلته نوم لیکي، دلته ورڅه خپل تخلص لیکي، جاب ټایټل ته څه کاروئ هغه به دلته لیکي. زه به دا بیرته فل سکرین کړم. ګورئ دلته به تاسې خپل ټایټل ولیکئ، بیا به څه کوئ، خپل تصویر به دلته انتخاب کړئ چې هر یو تصویر بهتره وي. کوشش وکړئ داسې یو تصویر وي چې فقط ستاسې مخ او لږه دومره اندازه پکې راشي تر څو هغه تصویر پکې ښه معلوم شي. نو که کاري ساحه کې تاسو تصویر اخیستی وي هغه لا ښه خبره ده، هغه تاسو تصویر ورته اپلوډ کړئ ځکه چې هغه لږ پروفیشنل معلومیږي. نو داسې اضافه تصویرونه چې هغه تاسې په چېرته په محفل کې اخیستي هغه تصویرونه به ورته دلته نه اپلوډ کوئ. بیا به څه کوئ، دلته به جیمیل خپل هر یو ایمیل چې ستاسې وي هغه به دلته ولیکئ، بیا به تلیفون شمیره مو ولیکئ. بیا پوسټل کوډ ضرور نه ده، آپشنل ده، تاسې کولی شئ چې خالي یې پرېږدئ. په کوم ځای کې تاسې اوسیږئ سیټي به دلته ولیکئ. بیا ډیټ آف برث ستاسې د پیدایښت نیټه چې کومه ده هغه به تاسې دلته ولیکئ. بیا ګوره دلته لیکلي لینکډین اکاونټ. ما تاسو ته څو ځلې ویلي دي چې دغه لینکډین اکاونټ مهمه ده. نو که تاسې لینکډین اکاونټ ولرئ تاسې کولی شئ چې د هغه اکاونټ دلته ایډ کړئ، لینک به یې کاپي کوئ. مثلا زه راځم دلته زه خپل لینکډین اکاونټ تاسو ته وښیم. دلته چې راشئ تاسې زما په لینکډین اکاونټ به دلته دا CV دا یې لینک ده، لینک یې زه څه کوم کاپي کوم یې، دا یې لینک دی، دا په دې رقم ته یې زه کاپي کوم له دې ځای نه. چې کاپي مې کړ راوړم یې دلته په دې CV کې دلته پیسټ کوم، کنټرول A کنټرول C
کنټرول وي دلته پیسټ کیږي. بیا تاسې ډرایوینګ لایسنس دلته مهمه نه ده خو اکثره خارجي هیوادونو لپاره دا ما اضافه کړی. نیشنلټي افغان دی. ویب سایټ که چېرته تاسې لرئ د هغه لینک به اضافه کوي. زما ویب سایټ به حتما تاسې لیدلی نو کولی شئ که تاسې ویب سایټ ولرئ نو هغه هم دلته خپل ویب سایټ اضافه کولی شئ. ګوره دا ټول د سی وي د قوي کولو لپاره بهتره ده چې تاسې دغه ټول شیان ولرئ. ډېره خبره ده شارټ لیست کېدو کې تاسو سره ډېر زیات کومک کوي ځکه دا خپله ډېر زیات تاثیر لري چې یو څوک ویب سایټ ولري یا لینکډین اکاونټ ولري نو یو کله چې تاسې سی وي هغوی ګوري نو بیا دلته راځي ټوله ډیټیل تاسې ګوري چې تاسې څه کړي دي تر اوسه پورې څه پوسټ کوئ. له دې نه ستاسې شخصیت هم معلومیږي نه او ستاسې استعداد هم له دې ځای نه معلومیږي. دوی ته پخوا مو چیرته کارونه کړي هغه دلته ټول اضافه کولی شئ. لینکډین مهمه ده. بیا څه کوئ تاسې دا چې کله تاسې مکمل دا برخه ډکه کړه ګوره یوازې دا برخه نه دی له دې وروسته به تاسې څه کوئ نیکسټ ټو ایکسپیرینس برخې ته به تاسې ځئ. په دې ځای کې ګوره ما دلته څو ایکسپیرینس خپل اضافه کړي دي چې فل سټیک ویب ډیولپر. کله چې تاسې په دې باندې کلیک وکړئ تاسې ته پوره دلته معلومیږي. ښه مخکې چې د چیرې کار کوو د هغې جاب ټایټل به ولیکي په کوم ځای کې د کار کوو هغه کمپنۍ نوم به ولیکي لوکیشن ادرس چیرې د دې هغې کمپنۍ هغه به ولیکي. ګوره چې کوم چینجز تاسې دلته راولئ ګوره دې ځای نه دا پاک شو. زه راځم مثلا لیکم کابل افغانستان نو هغه چینجز به تاسو ته لایف دلته معلومیږي. ګوره هغه دلته اضافه شو. نو بیا تاسې ته وایي چې په کوم وخت کې تا دا کار شروع کړی ده په دې دفتر کې په دې ځای کې نو هغه به تاسې دلته انتخاب کوئ. خو دلته ورته ما لیکلی چې I am currently work here. زه دلته اوس فعلا کار کوم او بل پکې دغه برخه چې کومه ده دا یو دلته به تاسې څه کوئ لاین بای لاین به تاسې دا اضافه کوئ چې تاسې ښه دلته څه کارونه کول نو چې هر کار تاسې کوو هغه به دلته اضافه کوئ په دې رقم ته هغه په دې ځای کې اضافه کیږي. نو په همدې خاطر باندې چې کوم یو کارونه تاسې هلته کوئ نو هغه به دلته لیست وایز اضافه کیږي پکې. ښه بل ایکسپیرینس د اضافه کولو لپاره دلته تاسې په دې بټن باندې کلیک کوئ چې اډ ایکسپیرینس بیا راځئ جاب ټایټل لیکئ. ګوره زه دلته 3 کمپنیانې دي چې ما پکې اضافه کړي خو زه راځم یو بل اضافه کوم ټیسټ کابل افغانستان. ګوره دا به دلته په دې ځای کې اضافه کیږي. کوم وخت کې ما کار شروع کړی فکر وکړئ دا شو او دلته چې کوم یو څه کارونه تاسې کړي هغه به ټول دلته لاین بای لاین اضافه کوئ. تاسې کولی شئ چیټ جی پي ټي نه په دې برخه کې کومک وغواړئ. ښه دا خو شو زه دا بیرته ریموف کوم راځم ریموف یې که راته. بیا راځو نیکسټ ټو ایجوکیشن برخې ته. تاسې کوم زده کړې چې کړي هغه به ټولې دلته اضافه کوئ. اډ ایجوکیشن باندې چې کلیک کوئ تاسې ته به دا اضافه کیږي. تاسې کولی شئ دا پورته او لاندې هم ویسئ. ګوره په دې رقم ده نو تاسې کولی شئ چې لیسانس مو کړی وي هغه به دلته اضافه کوئ. ګوره بیچلر ده ما لیکلي خراسان یونیورسټي بیچلر کوم برخه کې کمپیوټر ساینس کې په 2015 نه تر 2019 کال پورې او دلته کولی شئ چې څه کوم ډیټیل وي هغه هم تاسې دلته لیکلی شئ. نو کومې زده کړې چې تاسې کړي که کوم کورس مو ویلی وي انګلیسي وي که کمپیوټر وي که کوم د مکتب نه فارغ شوی هغه به ټول دلته لیکي دا دې ځای کې اضافه کولی شئ. بیا راځي نیکسټ ټو سکلز. نو د سکلز په برخه کې تاسې کوم څه شي باندې پوهیږئ کوم مهارتونو باندې پوهیږئ هغه به ټول دلته اضافه کوئ. لکه دلته وګوره ما چې کوم یو برخو باندې پوهیږم هغه ټول ما دلته اضافه کړي. که زه راځم بل اضافه کوم پکې راشئ دلته ولیکه او اډ باندې کلیک که دا چې دلته اضافه کیږي په دې برخه کې به هم تاسو ته ګوره دا ما CSS اضافه که دلته راغی. که زه راځم یو بل لیکم مثلا ټیسټ دا به دلته راشي. نو هر یو چې تاسو اضافه کوئ هغه به دلته CV کې تاسو ته ښکاره کیږي. زه ریموف کوم دا هم ورسره ریموف کوم دا به په دې شکل باندې وي. ښه نو زمونږ کنټاکټ برخه وشوه ایکسپیرینس وشو ایجوکیشن وشو همچنان سکیلز برخه هم وشو. ما ته وایي چې نیکسټ اباوټ برخې ته راځم. ګوره اباوټ داسې ده چې په دې ځای کې به تاسو ته ښکاره کیږي چې تاسې دغه کمپنۍ کې چې کار کوئ د څه لپاره یعنې تاسې لنډ ډول باندې هغه لیکلی شئ یا د خپل ځان په اړه باندې لنډ لیکل کولی شئ. دلته ما لیکلي هم دي چې څوک ستاسې CV بیا ګوري هغوی لپاره تاسې داسې یو څو جملې چې یو پیراګراف اندازه راشي داسې ولیکئ چې هغوی د هغې په لیدو سره
ستاسې نه متاثر شي. داسې جملې تاسې کولی شئ چې ولیکئ. له دې برخه کې تاسې کولی شئ چیټ جی پي ټي نه کومک واخلئ او دلته به دا اضافه کوئ چې تر څو دلته راښکاره شي. ښه اباوټ برخه هم زموږ وشوه. بیا ماته راځي فنش برخه کې څه شی دي؟ پروجیکټس دي. که تاسې پروجیکټس نه لرئ نو تاسې کولی شئ دا همداسې پرېږدئ، خو زه که کوم پروجیکټ لرم مثلا زه راځم ما بل پروجیکټ کړی ده، فکر وکړئ چې زه پښتو ټایپینګ اضافه کوم، هغه زما پروجیکټ ده ما کړی، نو دلته کولی شم په سی وي برخه کې اضافه کړم پښتو ټایپینګ ډاټ کام. ښه دا د څه لپاره ده؟ نو زه کولی شم چې آنلاین اینډ آفلاین پښتو ټایپینګ ټیسټ اینډ گیمز. صحیح شو؟ دا به دلته په دې لاندې برخه کې ګوره دې سی وي کې دلته دا نشته، د دې هم درته ښیم چې ولې نشته. دا راځو ګورې. ښه دا پر زموږ د پروجیکټس برخه ده. بیا د سرټیفیکیټونه چې کوم تاسې اخیستي هغه به هم دلته هر یو سرټیفیکیټ چې وي سرټیفیکیټ نوم به ولیکئ، ښه د کوم چا نه مو اخیستی ده هغه به ولیکئ او کوم تاریخ چې ده هغه به ولیکئ دلته. خو زه دا لرې کوم. بیا لینګویجز دي، په کومه ژبه باندې تاسې پوهیږئ. ګوره دلته ما پښتو اضافه کړې، دري ده، انګلیسي ده. نو پښتو کې ما لیکلي دي چې پښتو ده او نیټیف ده، زما خپله مورنۍ ژبه ده. نو بیا هابیز دي، تاسې څه شي سره شوق علاقه لرئ که نه. دلته ما لیکلي دي چې فایندینګ نیو آیډیاز فار ویب سایټ. نو خو کوم څه شي سره چې تاسې علاقه لرئ کولی شئ دلته ولیکئ، مثلا کومو لوبو سره علاقه لرئ یا داسې نور. دلته د ریفرنس برخه کې تاسې کولی شئ چې خپل ریفرنس ولیکئ، یعنې تاسې په اړه چې کوم چا نه مونږ د هغوی معلومات وکړي، یعنې ستاسې سی وي چې څوک ګوري هغوی ستاسې په اړه یا پخوا مو چېرته کار کړی نو هغه معلومات په خاطر باندې به تاسې دلته د ریفرنس لیکئ. نو دا یې د ریفرنس برخه شوه. نو کله چې تاسې نیکسټ ډاونلوډ کوئ دلته کلیک کوئ، دا سی وي به څنګه کېږي؟ ډاونلوډ کېږي به د پی ډي اف په شکل باندې. او هر وخت کې چې تاسې راځئ دلته غواړئ چې په دې کې چینجز راولئ نو کولی شئ چې چینجز پکې راولئ او بیا ځلې ډاونلوډ کړئ. نو که زه دلته راشم ډاونلوډ فایل وګورم، ګوره تلیفونونو کې هم په همدې شکل باندې ډاونلوډ کېږي، خو تاسې به څه وکړئ مای فایلز ته ولاړ شئ، هلته به د ډاونلوډ فولډر وګورئ، حتما به ډاونلوډ کې تاسې سره موجود وي. نو دلته اوس که وګورو هغه سی وي زموږ په دې شکل باندې راغله. تاسې کولی شئ دا چا کوم ځای کې اپلای کوئ ورته لیږلی شئ، خو دا ستاسې سی وي چې دی همیش لپاره به دلته موجوده وي. هر وخت کې راځئ تاسې فقط یې لږ پکې ایډیټ راوړئ، چینجز پکې راوړئ او بیا ځلې ډاونلوډ کوئ. نو دا خو شو د سی وي جوړونې برخه. نو دلته پکې راځو ځینې آپشنې دي پکې. زه وایم چې دغه کوم کلر چې دلته بیکګراوند کې ده دا زه چینج کوم. د هغې لپاره څه کوم؟ راځم مثلا زه اورنج کلر مې انتخاب کړ، نو د سی وي کلر چینج کېږي. یا دا انتخابومه کلر یې څنګه کېږي؟ چینج کېږي. که زه اوس دا ډاونلوډ کوم نو د دې چې کوم رنګ ما انتخاب کړی ده همغه نوي رنګ کې به دا ډاونلوډ کېږي. ما سره راځم دلته اوس وګورئ هغه سټایل یې د کوم کلر چې و هغه چینج شوی ده. بیا څه کوو؟ زه راځم دلته د فنډ د تاسې کولی شئ د سی وي لپاره کوم فنډ چې ستاسې خوښیږي همغه ورته انتخاب کړئ. دا هغه فنډونه ما دلته اډ کړي دي چې کوم د سی وي لپاره انتخابېدلی شي. نو زه څه کوم؟ ډیفالټ پرېږدم. بیا چې د لینګویج دی، یو نفر وایي چې زه په پښتو کې زه غواړم چې سی وي جوړه کړم، د هغې لپاره څه کوئ؟ دلته پښتو انتخابوئ او دا ډیټیل هم مجبوره ده چې دا ټول په پښتو باندې ولیکي. بیا ځکه دلته کاري تجربه راغله او دا شو، ځکه چېرته دلته راشم بېرته کنټکټ برخې ته زه لیکم دلته په پښتو کې په دې شکل، او دلته هم دا چینج کوم په دې شکل، نو دا به ورسره بدلیږي. خو زه به بېرته راشم دا مې تاسې یو مثال درکړه چې تاسې کولی شئ چې پښتو کې هم جوړه کړئ. نو زه راځم بېرته دا لینګویج چینج کوم انګلیسي ته، ډایرکشن به هم ورسره چینج کېږي. بل تاسو ته که پام مو وي د فنش برخه کې دلته پروجیکټس نه ښکاره کېږي. که پام مو وي د سی وي کوم ټمپلیټ چې ما انتخاب کړی ده په دې کې د پروجیکټس برخه نشته. نو د هغې لپاره زه څه کوم؟ مانیج سیکشنز ته راځم، دلته وګورئ پروجیکټس انتخاب نه ده. که زه راشم دلته دا انتخاب کړم او لاندې برخې ته راشم، اوس ګوره دغه پروجیکټ چې کوم ما هلته اډ کړي دي هغه ټول به دلته په دې پسې کې راشي. نو که داسې کوم سیکشن و چې دلته و خو ولې سی وي کې نه ښکاره کېده نو تاسې کولی شئ د مینج سیکشن نه
هغه اضافه کوي. یا لینګویجز دي اضافه کوم، هابیز دي او ریفرنس. دا ټولې برخې اوس وګوره دلته اضافه شوي. لینګویجز دلته راغله، ریفرنس دا ټولې دلته راغلي. نو دلته ځینې داسې ټمپلیټ دي چې هغې کې ضرور نه ده چې هغه برخه دې اوسي. نو که تاسې اضافه کوئ ستاسې خپله خوښه ده. بل راځو بله دلچسپه چې کوم اکثره کیدای شي تاسې ورسره بلد نه اوسئ، ټمپلیټ برخه ده. تاسې کولی شئ دغه ټمپلیټ خو تاسې انتخاب کړه، ټول معلومات مو خپل اضافه کړي. ته وایې چې والله زه دا ټمپلیټ نه غواړم، زه بل ډیزاین غواړم. د هغې لپاره څه کوئ، مثلا دا ایروپا سی وي دی، دا یې مې انتخاب کړه. ګوره دا چینج شوه. را به شم دا کلر ورته ډیفالټ ونیسم. ګوره چې کوم یو ډیټیل مونږ ورکړي هغه دلته ورسره چینج شو. یا زه راځم دلته چې کوم نور مختلف ډیزاینونه دي زه به راشم دا به انتخاب کړم. اوس وګورئ هغه سی وي به په دې شکل باندې وي. نو چې هر یو ټمپلیټ ستاسې خوښیږي دلته ما هغه اضافه کړي دي چې کوم اکثره د سی وي په خاطر باندې استفاده کیږي. نو دلته وګورئ هغه ډیزاین چینج شو او ټوله ډیټیل ورسره راغله. ګوره دې سی وي کې ځینې برخې نشته، نو تاسې کولی شئ منیج ته بیا راشئ، پروجیکټس دا ټولې برخې پکې بیا اضافه کړئ. نو دلته به هغه برخې راځي. نو دا شو هغه ځینې آپشنې چې اوس ګوره زه راځم ډاونلوډ باندې کلیک کوم، نو دا به ما سره ډاونلوډ کېږي هماغه د پی ډي اف په شکل باندې. زه راځم دا اوپن کوم، هغه دی چې کوم ټمپلیټ ما انتخاب کړی و هغه به ورسره دلته راشي. خیر نو دا خو شو د سی وي برخه. سی وي تاسې جوړه کړه، نو بیرته راځئ بیک ډیشبورډ باندې کلیک کوئ، دلته به تاسې ډیشبورډ برخې ته راشئ. په دې ډیشبورډ برخه کې تاسې کولی شئ اوس کور لیټر ځان ته جوړ کړئ. د هغې لپاره څه کوئ، اډ نیو کور لیټر باندې کلیک کوئ. نو همغه طریقه څنګه چې سی وي ده همغسې دا هم جوړیږي. نو زه څه کوم، زه راځم چې کوم ما کور لیټر مخکې انتخاب کړی جوړ کړی همغه به دلته راشي. زه راځم کلر دلته به ټمپلیټ ورته چینج کړم، ټمپلیټ به داسې واخلو په دې شکل، دا به دلته راشي. همغه ډیټیل چې کوم تاسې سی وي کې ورکړي وو هغه دلته تیار راځي، خو دلته به تاسې ریفرنس او دا ورته بدلوئ چې چاته دا لیږئ هغه نوم به لیکئ. مثلا دلته زه لیکم احمد غفور. ښه څه کاره ده، هایرنګ منیجر مثلا. ښه اډرس یې چیرې دی، فکر وکړئ چې کابل افغانستان. ښه دا شو. نو بیا دلته لیټر برخه کې تاسو څه کوئ، ډیټ لیکئ چې کوم تاریخ وي. مثلا زه لیکم چې نن دی اګست تقریبا 11/2026 کال. ښه ډیر سره لیکئ تاسې، یا ډیر منیجر یا ډیر هایرنګ منیجر مشکل نه لري. نو دې کې به تاسې هغه کوم ټیکس چې تاسې وي کوم کور لیټر کې تاسې ټیکس لیکئ هغه به ټول دلته اضافه کړئ. تاسې کولی شئ چیټ جی پي ټي نه دلته مرسته وغواړئ. په دې ځای کې نو بیا څه کوئ، تاسې کلوزینګ برخه کې دلته ما لیکلی دی چې ډیر په احترام سره سنسرلی، او بیا تاسې خپل دلته به نوم راځي. بیا به څه کوئ، نیکسټ ډاونلوډ برخې ته به راځئ. دا به تاسې کولی شئ چې ډاونلوډ یې کړئ. نو کله چې تاسې ډاونلوډ شوه ویو برخې ته راځئ، دا ویو کوئ. نو دا هم تاسې سی وي سره یو ځای کوم ځای کې چې تاسې غواړئ چې اپلای وکړئ هلته لیکلی شئ. ښه نو دا خو شو د کور لیټر برخه. یو ډیر مهمه برخه چې هغه د خپل پروفایل آنلاین کول دي. تاسې خپل ټول معلومات اضافه کړي دي، خو فقط غواړئ چې خپل پروفایل آنلاین کړئ. څنګه آنلاین کولی شئ، ډیفالټ به په دې ځای کې ستاسې نوم نه وي. نو تاسې به څه کوئ، دلته به خپل نوم ولیکئ چې کوم نوم ستاسې پوره وي، ځکه دا بیا په ګوګل کې چې کله ستاسې نوم څوک سرچ کوي په هغه ځای کې به راځي. مثلا دلته زمونږ یو ملګري چې هغه سی وي ځان ته جوړه کړې ده، زه لیکم عبدالله حیدري سی وي. نو په لومړي سر کې به ګوره د هغه تصویر راغی او د هغه ورسره دا سی وي راغلی. نو که د دې باندې څوک کلیک وکړي د ده پروفایل ته راځي. دا فکر وکړئ ستاسې د ویب سایټ شکل لري. ګوره مکمل هغه ډیټیل چې کوم تاسې اضافه کړي هغه دلته راځي. نو ستاسې سی وي هم هر څوک ډاونلوډ کولی شي. زه دلته راځم د عبدالله حیدري دا سی وي ډاونلوډ کوم، نو دا به ما سره دلته ډاونلوډ کیږي. ګوره کوم یو ډیزاین چې هغه انتخاب کړی هغه به دلته مکمل دلته په دې شکل باندې راځي.
نو دا څومره اسانه طریقه ده چې تاسې دې ځای نه دا لینک کاپي کوئ او خپل ملګري ته یې لیږئ یا په سوشل میډیا کې تاسې کولی شئ ځان سره شیر کړئ یا تاسې چېرته اپلای کوئ نو تاسې کولی شئ چې ورته ووایئ چې دا زما د سی وي لینک ده او هغه راځي فقط له دې ځای نه ډاونلوډ باندې کلیک کړئ یا ستاسې معلومات همدې ځای کې هم کتلی شي. نو د هغې لپاره ما تاسو ته وویلې چې تاسې به څه کوئ ډیشبورډ ته چې کله تاسې راشئ دلته به خپل مکمل نوم ولیکئ دا به سیف کړئ. چې کله مو سیف کړه هغې نه وروسته ستاسو سی وي دلته لایف نه وي څه رقم وي زه به دغسې وي your online profile is not yet published نو دا تر اوسه پورې پبلش نه ده. نو تاسې به څه کوئ پبلش باندې به کلیک کوئ. چې کله تاسې کلیک وکړه ستاسې آنلاین پروفایل به ګوره آنلاین کیږي. څه به کوئ ویو لایف باندې به کلیک کوئ. نو ګوره دا چې کوم پروفایل کوم ډیټیل مخکې مونږ اضافه کړي هغه ټوله دلته به په دې شکل باندې راښکاره کیږي چې دا ډیر زیات تاثیر لري چې تاسې یو چاته ولیږئ خپل ملګرو ته یې ولیږئ خپلو همصنفیانو ته یې ولیږئ نو دا ډیر زیات تاثیر لري چې تاسې مکمل ویب سایټ دلته ویب پیج جوړ شوی ده. نو دلته ستاسې هر لینکونه دي ټولو باندې کلیک کولی شي ستاسې سی وي هر څوک ډاونلوډ کولی شي. نو دا ډیر زیات اسانه طریقه ده چې تاسې استفاده کوئ. ګوره سی وي چې کوم ما انتخاب کړی و هغه دلته راځي. نو دا هم د آنلاین پروفایل برخه شوه. دا زموږ ټول د دې برخې دلته خلاصې شوې. تاسې کولی شئ هر وخت کې د خپل اکاونټ نه دلته لاګ آوټ شئ او بیا تاسې کولی شئ بیرته خپل اکاونټ ته لاګین شئ. هر وخت کې چې هر ځای کې وئ تلیفون کې وئ کمپیوټر کې وئ نو تاسې کولی شئ چې دلته خپل پروفایل ته لاګین شئ او خپل سی وي چې د ایډیټ کړئ او بیا ځلې ډاونلوډ کړئ. نو راځئ چې دا سی وي تر نورو ملګرو پورې هم ورسوو. څومره چې کولی شئ لینک یې واخلئ د ملګرو سره ګروپونو کې شیر کړئ همداسې ورته ولیږئ فیسبوک کې ورباندې یو پوسټ وکړئ تر څو پورې چې دا مخته لاړ شي واقعا چې هر څوک ورنه استفاده کوي څومره ورته اسانه طریقه ده. یعنې سی وي جوړول نن سبا هر چاته یو رقم سخت ښکاره کېږي خو د دې په واسطه باندې ما دا کار ډېر زیات اسانه کړی ده. ځینې خلک وایي چې ولې زه په ای آی باندې نه جوړوم خو ګوره ای آی ته هر ځلې ته مجبوره یې چې خپل معلومات ورکړي خو دلته ضرور نه ده چې هر ځلې ته خپل معلومات ورکړي. فقط راځي خپل ډیشبورډ ته او څه کوئ خپل سی وي دې اپډیټ کړئ. هر څه چې تاسې غواړئ چې پکې چینج کړئ نو چینج یې کړئ او دلته یې ډاونلوډ کړئ. یعنې څومره اسانه طریقه چې هر یو ټمپلیټ ستاسې خوښیږي هغه تاسې کولی شئ چې انتخاب یې کړئ. نو دا ویډیو هم در سره لایک کړئ نور ملګرو سره دا ویډیو هم شریکه کړئ. کوم پوښتنه لرئ بیا هم تاسې کولی شئ د دې ویډیو په کمنټ کې ما سره شریکه کړئ. ښه وخت ولرئ آباد اوسئ د آباد افغانستان په هیله.